دا د رمضان د مبارک میاشت آخري جمعه وي ځکه چې بله جمعه شي شک ده چا عید د اول په ورځ باندې کېږي که د جمعې په ورځ باندې وکړل شي نو که جمعې په ورځ باندې وي بیا د نن جمعه د رمضان د میاشتې نه آخري جمعه ده چې شبر میږدو شي د رمضان ته خوشېدلي د برادر هغه رمضان تېر شو لګیا ده په دې مې لږ د رمضان نه مخکې میاشت مخکې جمعه د رمضان د اول وخت کې چې حضور کپانو مخکې جمعه مته ستا د یو عرض کړو چې د رمضان میاشت د رب العالمین د عبادت میاشت په دور خمیر ورته چې پر یو عظیم امتحان ده اسوینه رمضان لګیا د تیرېږي کچاره ژوندې ولې تیرشته او کچان نه ولې ولات تیرشته کچا طریقې وکړه تیرشته او غني وکړه تیرشته یا رمضان چرتی والله علم چې ملو تو شي پیو شي په یو بخښه د ارسول بلکې دا خبره ده همیشه چې هر رمضان نه بلکې هر جمعه بلکې هر ورځ دا د زندگی آخري جمعه او آخري رمضان شماروا میرو نو سویني جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې د قرب قیامت چې کله قیامت نږدې شي دا هغې یوه علامه دا وي چې اچانک مرګونه ډېر شي یوه علامه د قیامت د قریب کېدلی دا ده چې اچانک مرګونه ډېر شي چنن خبریں ارینجمنٹ کی سبوں کا پرسنل پتہ لگے جی لوگ کئی بڑھ دعوے دسو شروع کی ہارٹ اٹیک ایکسیڈنٹ ہی کراؤ چاہو عشق دا چنک مرگی نبی رکھتا سے پستر گیوی نہیں بیادی کوئی دمنے مرگائی دا داتے شاہی چې مخکې مو څه ته دا تفصیل کړو چې په دنیا کې د هر شي منکرین شته په دې مرګ منکرین نشته مسلمان یا مني کافران یا مني دون یا مني انګریزان یا مني سیکان یا مني جس طرح کے جو مرگ شریف میں پوری دنیا اتفاق تھا داشے کہ پوری دنیا میں داشا اتفاق تھا سے مرگ میں کناوی دا پتائی چکا نشتا دیتو سے ازدامان دی چی داسمان سر اخبرے چی دموت تیلانو کی چی پداورت میں بیمارون کی جی پداورت مندے شپیرمائی تاندر ورسی پداورت مندے میرستر کا تاندر ورسی کدر آجر دا پشتنا ہوگے چی دا میرستر کا خوب سالارا مسئول شدو تدے سالارا مسئول خبری پندہ کوئی دار توشیا چی تو مرگ ہوتا لگا
ویدای د دې چې یاره د مرګ پته چاته نشته ان په ځوان دا ان په زوړ دا او په وړ دا قرآن کریم سے رب العالمین فرمائے کہ اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون چې کله نیټه پې راشي بیا یو سیکنډ مخکې کېږي او وروسته کېږي نه د مړي د خپلې اصل د میږو داسې ایمان دغه ده چې اصل زندگی د میږو داسې آده برګ نه بعد ده دا دنیا زندگی عرضی ده نه دا دنیا په چا آباده شته او نه په چا باندې ړانده شته پیغمبران لوړل صحابه لوړل ائمه مجتهدین لوړل اولیاء کرام لوړل په دنیا هغه شی آباده دا په چا باندې ړانګېږي نه ونه په چا باندې آباده ده چې پلونکی وي بیا آباده وي چې پلونکی نه وي بیا نه آباده بیا د لوی عزت باندې رب العالمین جل جلاله عم نواله داسې د رمضان شو یا د مین شو یا د بوت شو یا حج بیت الله شو یا هر عبادت چې دا دا رب العالمین جل جلاله عم نواله صرف و صرف د امتحان دی پرا اللہ پاک مجھے سے مقرر کری زو تکتل و رشمو دائروی ایموت پدا رولش ایموت پدا تندش اللہ پاک سے فائدہ شتا ایسا فائدہ نشتا رب العالمین آغا خدای دا چه سرنگیو دا تر رانشا و کننشا جا رب العالمین خدای پاک حال دا تے اتکاف کوئے و کنن کوئے جا رب العالمین خدای پیغا حال کتا حج بیت اللہ تسے و کنشا جا رب العالمین خدای پیغا حال خود دې مرا قدر دو ویوا بټي شکشته پکېشي دا مې له دوی بستر گیوی دغه بټي نه مې له دوی پوښتنه وروړي دنا خشته باندې جماعت جوړ شي خلک پاګه خشته باندې ټنډه لګایي بابا نے پیدا سی رہی اور سبحان ربی العالی چلے ہوئے دغا بٹی وی دغا بٹی نے نور ته د پستر وړي هغه په بتروم شه په ټټی شو راغی نو په خبره پیږي خلک بابا دا د سمته گئی بیا د پکای باندې حالانکه یو بټی دو یو خبره دو یو ایر د مطلب دا تقسیم داسه د موی د په د رمضان دا رب العالمین موږ ته چې د رمضان رکړه دا کچاره جاو دی ولا تیرا نه لګیا دو کچاته ته نیولې رضا تیرې کچا ستره طریقې وکړه هم تیرے جو کچانو پڑے تیرے جو کسے کے اتقاف گئی ہم تیرے جو کسے کے اتقاف نہ گئی یا تیرے لش کی اخبر گریوان سے توچ بچا رہا باورد مندمود اخبر متاکفی لیتا ہدایت سے نہ خبرہ کھوڑا کہ داد رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ چانوی
چې په دې بره خلک کې الله رب العالمین شکر چړ کو اور یو په جماعت سیکشن ہے لا سره دې نه په جماعت سے نوسته مقصد محبت ته عرض کراو چې په دې اعتکاف سیکشن استل ادغه داسې مثال دا لکه د بدګونی نه جدا کېدل او د الله پاک سره شناستل ابدا چې په داسې نسمه صدی شي رب العالمین چاته نصیب کو کسنه صدق شرید او معتکف د خپل اعتکاف قدر په لندو د پدې نه لوی سعادت بل ملوي دی شي ليلة القدر شپې تفصیل کو زتا حافظ سے بیان دا اللہ سورہ نے اعتکاف سے دا جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی کہ دا دے دوے حاجے و دے دوے عمر رسول لري لا سورہ نے اعتکاف تے کو رب العالمین دے دوے حاجے و دے دوے عمر رسول لري خدا سره بنا خو جدا دي د ليلة القدر په شپه باندې چې رب العالمین صبر عجیب شان دا غي بیان کړل لوړ سورۃ الله پاک د ليلة القدر د شپې په باره کې نازل کړل او بیا رب العالمین جل جلاله عظم نواله د ليلة القدر پر شپه چې څه کې عبادت کوي دفتر رب العالمین دمر دوی اعزاز ورکوي چې د مقرب مخلوق چې هر قسم ګناه نه پاک مخلوق تا چې هغه ته ملائک ورشي آی واډل ارشي او بلد نشي واډل ارشي او بلد نشي اور دو بند سببین آ جائیں دا اعزاز رب العالمین جل جلالہ و عظم نوالہ کہ گلہ چاہتے ورکئی نزدات دلی چھو متاکفین ہے دا دے رب العالمین جل جلالہ و عظم نوالہ پسند کول و خشول دی چې دې خوش کړای او ته ته توفیق دې کړا چې دغه به قدرې دې نه ونشي چې دغه به قدرې نه ونشي دا دې رب العالمین احسان او دا کرم چې رب العالمین جل جلاله عظم نواله چاته نصیب کړي یو سړی اعتکاف سے نوستا دا کا خبيوله ده هم رب العالمین تک سرطا دے لیلۃ القدر دے شپے سوک دا حاصل کرتے لکہ چی دا اعتکاف و جماعت شکشن استر دا دون تقبل عبادت تا دا دے رب العالمین پلیو عبادت یہ حکم تا چی رب العالمین قرآن کریم سے ذکر دا جناب نبی کریم علیہ السلام کو ټوله زندگی شه جناب نبی کریم علیہ السلام اعتکاف پریشان دا او تو په ټوله زندگی شه کړه سبا تو څه دوی چې دا کدای شي چې اخري جماوي نن صرف غني خپل ګروان ته قتل دي خپل ګروان ته قتل دي سترګې پټې کا خپل ځان ته وګوره
वाला पर रमजान से दी जन्नत दरवाजे को रोकड़ी दी दी जहन्नम दरवाजे अल्लाह पाक पर रमजान से बंद करी दी शैतानों अल्लाह रब्बुल आलमीन तड़ली दी बाहर मशूम बंदे बाहर मशूम को रब्बुल आलमीन लस लग कसौन दी जहन्नम नाज़ुदाई इदा सोच खरीऊ का चे पदला से लाके से आया देवों मुआर वाला ही कन्वे वाला रब्बुल आलमीन खुदेर गनी ज़ात ता डेर में परवाह ज़ात ता अब मौत अटोल दा अब मौत सा अटोल दा बलआन इब्न बावरा इज्जत सवा कोले इबादत करो दासे इबादत करो चदस्सु सोल को आगा सोने रब्बुल आलमीन डायरेक्ट बोली डायरेक्ट रसूल मंदिर दे तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खिलाफ ही होगी आखिरत से पैदा जहन्नम अल्लाह नबी को तो दे देना उसको तो दुनिया से अल्लाह पाक से बोल रहा दर्जो बहरो अतला कि कभी नहीं कि चिंता में रहो अतली हुआ कि इधर से बात उम्मत आ रहा इधर से आपको नहीं बदलती करा रब्बुल आलमीन करेराम करारा करी दो कला कोटी में करार दा कलबीजे में करार दा कहाजी में करार दा रब्बुल आलमीन पुत्रों को देव मुंबई बंदे अटोल नदा खुशकिस्मती और बदकिस्मती देवो देतो खुशकिस्मती और बदकिस्मती चीज़ आगे वो देतो कैसे देवो करो तो हम आदे वाया कैसे देवो तो करो खुदाना बदबख्त है बोलवी कि पहाड़ मौसम को दिलास लगा कसम आज़ादी वो रब्बुल आलमीन तो पर ज़िंदगी से रमज़ान आदर करा वो ज़िंदगी से रब्ब करीम दे इत्काफ पकाया दे वो ज़िंदगी से अल्लाह पाक दे सर इस तरह ख़त्म दे तरीके वकाया अल्लाह पाक दे करी दो सियाहत अल्लाह पाक दे करा वो ज़िंदगी से अल्लाह पाक लैलतुल क़द्र शुमा दे करी और तब यहाँ का हुर्मा है बदना बदबख्त बरसता रमज़ान फज़ैल पखबल जोई और कद रमज़ान में कदरी दे नवशला कि शेबरा में कदरी दे नवशी जमला आज़ाब आसाता जमला आज़ाब आसाता जनाब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कि पर रमज़ान से रब्बुल आलमीन ने उम्मत से एक सनात करी दी चाप बल उम्मत में अल्लाह पाक ने निकली एतो दे खुले बदबोई पैदा के खलीश की बिदागीन अदर जो पेशल होंगे बीरसी दाने तो दे खुले बदबोई चिलो दा रब्बुल आलमीन तक बच के पांबारे नाज़ियो तक फसला वो देख शान अल्लाह पाक को तो करा दा पब्बलू मत अल्लाह पाक ने रखना इधर उलमा ने तफसील बयान करा उलमा किराम फरमाए कि दा मिसाल दे इश्क को दे मोहब्बत चकला सराय बयान सी बेदे मशुके हर अदा आगाद तमलावर निकल जा निकल दर शहर
ایو شاعر وی کنه خپل بشو کېتا چې د چې مو په سینا باندې پوسوي لوړ وې تو دوړې په مو په دیګر باندې پرته وي او په دغه وخت کې مونږ شي هغه د دې معلومه غالبا په جنگ یو خوشي یو صحابي د خپل شو دا چې کله جنگ باش صحابه کرام لګیا دي شهیدونه د کفن د دفن تنظیم کوي شهید د خمیونه د پټي د خراب شو تنظیم کوي یو صحابي د مشکای او خسته او په خمیونه باندې بشرای اې د تر دای چې هغه د کیسو نه اختور اختر دای ته تراغو د په بخور تراب کړل اولې دې دا نو دای چې بغړې وې چې نه وې چې شو دوغړې وې چې نه وې چې ډاکټر غامو کو وې چې نه وې چې به حکم کا وې چې صرف مدار مونږه چې ما اخري وخت چې د ما اخري نظر جناب نبی کریم علیہ السلام ایک صحابی امشکای چیز دو خدای وقصد زخمی دا لو سب سے دن لالے جی ٹول ٹکڑے ٹکڑے دا جناب نبی کریم علیہ السلام مقبلہ زخمی ہو صحابہ لگیا دی احمد پٹی مٹی لگئی در زخمی صحابی چه پیغمبر لره نولی دو تای چه داده بیکیس کا چه کلی کیس که پا تیلی دو بنده جناب نبی کریم علیہ السلام داده پیواتی رنوستا صحابہ کرام پٹی مٹی صفائی پکائی دای پتی لیدو نبی علیہ السلام ته ورنږدې شو چې کله ورنږدې شو د نبی علیہ السلام دواړه پښې ونیولې وای په خپل ذکر سره داسې ملاو کړی او داسې نبی علیہ السلام ته سترګې ورچکې کړې دا ټکی وکړو چې فزت ورب الکعبه د کامیاب شم د کعبه پر رب مې د قسم بدرت کی سره روح پرواز کله بیان شي سړای به د مشکې هر ادا چې دا هغه ته مدار چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام شه د پدګر پرته وې و د ټینګې دی ولې وې په دغه وخت شه د روح وته چې د کامیاب شي مجنون دا په لایلا مایا دا مجنون تبعی او صحابه یې لیدلی دي او پیغمبر یې نو لیدل لوی عالم او ډېر ښلا دا مجنون په بلا ډېر ښلا او دا لایلا چې دا لایلا نو بل څه لایل پر همیشه شپې ته وي بالکل د شپې باندې تکه تیرا خدای په مایل شو چې کله دای په سوچ شي برابرو به د برداشت علمي خبرې کوي یو بادشاہ سره دای ملاو شو بادشاہ چې دا خبره ورېدله بادشاہ پښتنه وکړه چې د سړی د خلق مجنون ویلې وي مجنون معنی دی ورای وې چې دا خو په لایلا باندې میان تا دغه دی وایي دا خلق دته ورای وي وې چې دغه شکل ورای وي دغه هده پر علم تا بادشاہ دې راول کو د لایلې پلور ترو چې لایلې پلور ترو لایلې پلور وروست چې ته دلیل واسه چې دا ورکوي دا مجنون ته ویل نه ورکوي په داسې څه نقصان ده
هغه دې چې دا خو له ونای دا وې چې ته پښتنه نو کته یو ځای په دې میو چې د لایلې د غلینا کچاس پای وروته بچون په دړېدل چې مجنون کلاونی دې بادشاہ پر دو د لایلې پلوري پر دو وخت سپې ته ورتراب کړ پاسپای په دې چې ټینګونی واسپې لایلې پلوري ته چې سوی بچا ته رغدا کله ونای دا وې چې نه دا کله ونای مجنون خو دغه وجه نه خنوک سره وکړه چې اکسپی درې دې بنوا مجنون دغه وجه نه شروع چې د لایلې د غنی در وتل دا د لایلې نظر په لګی درای کله مکاوي مجنون د لایلې د غلی اخندق شوی هغه واښه ده ودوی خپل دا شعر وی چې موږ خندق سره مینه نه دو په دا خندق کې چې دې کسې دي دا غي طرف مینه یار بیت الله ته تلو مکه ما زمینه لورا ور سره لور بیت سیدا منتظم تا د بیت الله چوکاټ سره ودرو د بیت الله د چوکاټ چې دا دمون څه ودا دیګار د بیت الله سره ولګوي علماء فرمای چې دغه داسې مثال ده لکه د الله پاک سره چې غیر بدل کوي وا غلاف ته کوونیو نو دا غلاف داسې ده لکه د الله پاک لمن څوک چې څوک کوي الله پاک یې قبلای نو په دغه وخت خپل ته وی چې مجنونه نن خو دې راځي چې محبت ته تباو وسه دنیا شي بدنام شي خلق له ولای دي کوي دای شو کوي یا الہی تبت من كل المعاصي ولكن حب ليلى لا وچ یا الله د هر قسم ګناه نه متبادو او د ليلې د محبت نه تبانو وسه دا ټول مثالونه په څه شي باندې ورکړل دا به په دا په ورکړل چې رب العالمین په زندګۍ کې رمضان ډیر دا او د رمضان اخري ورځ لګیاشله په دا رمضان چې الله پاک ته داسې مقام درکړي دا ځنوي دا بل ملانوي دا جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې رب العالمین ته د توجه خله خوشبو بدبوئی چې دو هغه خوشبوئی ورلګي ته د رب العالمین مشوقه ہے د رمضان برکت دی چې رمضان تیر شي بیا دا مقام نشته اس کدا رمضان ته مو د هغه سے تیر شي بیا خپل ځان باندې خپل ایمان په خپل پیمانه شي دا ورته چې دې باقي ورته دا دغه دې چې الله وو ته درځي مو دې نعمت ورکړو مو دا څه ته چې ته په رمضان چې دې ختمه نه کړې دي دا څه چا وکړه صبر نفلی نه کړې دي دا څه چا وکړه په دغه رمضان چې صبر صدقه کړې ده دا تقریبا نقش جما شیخ سدیس سے د مکه معظمه امام واجبان اس کا شاگرد تو سال تاکی ہے دفر میر کہ کیم سرائی دی لیلت القدر دا شپے وزوی بے خاص کر دی رمضان پا دا آخری لاتے ہوئے دکھتے دی رمضان پا دا آخری لاتے ہوئے دکھتے دی مرسوم نباد مرسومی یا مقصتانی کنیر واسطے نہ رہتے جی دوارا کا تنافل ہوتا پیندل اشور کی صدقاؤں کا جو قرآن کریم تلاواتوں کا بلد کمالوں کا قد اشماد لیلت القدر وی
او په دا شپه باندې تو نفل کړی دي په دا شپه تو صدقه کړی ده په دا شپه تو تلاوت کړی ده به دغه داسې اجر ده لکه درې باندې اتیا کولا هر شپه چې تنفل کوي ليلة القدر قبل الله کې ولې چې دوی نه خبر بیا په شیطان نه بعد مشوم نه بعد یعنی چې د شپه شری شي دواره کده نه کوم کدی ته یو دې کول به وته بردیدو تو بردیدو صدقه وکا تلاوت قرآن کریم کا بل نے کمالو کا بدغه نه کمال ته تو دې پردا ته اجر دا لکه درې باندې اتیا کولا چې ته هر ورځ نفل کوي یا صدقه کوي ولا تلاوت کوي تمرا جی مانو ساده ودا حقیقت دا ودا حقیقت دا ودا پر ایو بلا خبره ده تر تو دا حدیث بار وروي ہے چې پر رمضان سے نفل شدید او فرض بندے او فرض شدید او یو اویا باندې بندے ایک دکوت اللہ پاک در باندې فرض کړه دا مثال زر روپیه دکوت در باندې فرض دا دا چې رمضان نه واسه ودر روپیه پرې کې خو در روپیه دې پرې دې او کدا در روپیه پر رمضان سے پرې کې بدغه اویا در جوړ شي دغه اویا در جوړ شي سرتیا دا صبر کوي اما خبره کوي لازمي ده جبر رب العالمین دا طریقې او دا رجې کبرای نه چې پرې دې ترتیا پرې کړی چې پرې کوي نه پر رمضان سے پرې کا پر رمضان سے چې پرې کې نو یو په اویا باندې بدلې دي سم تکوا کبه دې دانیا تاون سره چې دا خدا سره ورکو غریبانه ته ورکو این غریب سره دا په دې در روان دا ایک سره د طریقہ نشته نو زه د کوټو سره ته په څه ورکو چې دا یو خپل ضرورت په پیرا کې چې غریب بیا دې دا خپل اجازه دا بل اجازه نو دې وجنا ما هر حال کې وایي راتمنه اللہ پاک دے دلوں تو سے گناہی نہ معاف کی اللہ پاک دے دلوں تو سے بہت بڑے بدت کبیر کو کنن جما آخری کی مانوشی بلا روشی خداوال ورز خوبے دیئے رمضان آخری آور دبل دبل مایور اتوار شداد آخری دا دہر ورز دے رمضان آخری ورز یو آفتاب بدشت خدا یو آفتاب سے رب العالمین طرف ته متوجه شو الله ته وجوړ کله کبي به شي د نشوي دا کبي به شي د نشوي نو د رب العالمین قانون صدا جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ التائب من الذنب كمن لا ذنب له دې ګناه نه به یستل دادا سے مثال دا لکه سره دې چې ګناه کړه دی لکه سره دې چې ګناه کړه دی بلکې یو حدیث مبارک ہے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے التائب حبیب اللہ دې ګناه نه دې به استل کړه د خدای ملګری دا دې ګناه دې کړه دا جرم دې کړه دا رجې دې نه پوتې دي طریقې دې نه پوتې دي تلاوت نه پوتې دا بل څه نه پوتې دا غیبت دې کړه دا شیمت دې کړه دا شیطانت دې کړه دا غلا دې کړې دا پر حق دې ولا دا ادا پته غوړې دا ولې چې دي دا دې دي چې رب العالمین طرف ته متوجه شه ان شاء الله العزیز دا کمیل الله پاک ته په دې سره پیرا دا پته بیا نه لګي ګورې کېږي نو دې په مجموعه سے پرېز کول څنګه کسب موجود نن په خوره شه پروت دي کنه کدا شي نو دې په مجموعه سے آئندہ رمضان سے سیک نہیں نو دیو جن دا اخیری رضا چې نو دا اخیری ورته چې دي دا خالص دې به دي ورب العالمین ته جوړو ورته دي
اغا کمی چه دوی رب العالمین اغا اللہ پاک انشاءاللہ اغا پیرا کئی اللہ پاک تمیرتو سے تولی تصحیح توفیق نصیب فرمائی و اللہ پاک تمیرتو سے گناہی نہ معاف کی جسو دیر سے بلا خبر میں تو اپڑا لیلۃ القدر شپا کا غوڑے اتقاب سے نہیں نوس نئی واشے بودے مقصدات نہ بات ستر وقت آتا چکے لے اس کے نفلوں کا رب العالمین نے لیلۃ القدر نا حصہ در کئی پہلے گا نا یو بل سارا شکرہ و اقسان وہ کیے دل ماندے تکبیر اولاد ادھر دیر اہتمام کیے اللہ پاک تا امیرتوں سے گناہی نہ معاف کی گاؤں کی رب العالمین امیرتوں سے نبود گوڑ در ٹوٹا ٹوٹا عبادت اللہ پاک مقبل دربار الہی کبیر و مندیر اللہ رب العالمین و خدایا دونوں خدای جمعہ اور ادادو یا اللہ دی دروشتہ پر ادادو وگاش پا دی جمعہ آوا و دی دروشتہ شپا آوا رب کریم خدایا بشمت فی الرسول تدین مسلمانانی ادھر قدر میں پیژندنا ندا رب کریم خدا دی مش کبھی بشی معاف یا اللہ دی مش غلطی معاف کا یا اللہ دی مش تقصیرات معاف کا رب العالمین خدا دی مش موتی بڑے رہے مقبل دربار سے کبھی نور مندیر ہو گیا یا اللہ دی مش موتی بڑے طریقے دی مش موتی بڑے تفرینا یا اللہ پاک مش وہاں کا دکھوائی نشی مش امانی میں دس رتبے تدین یا اللہ خدے مجمع سے بسر صحابہ ندی موجود صدیق عمر نستا یا اللہ بھی دگنا گور دوستوں تا دیو دیدی رب پر رمضان سے تو بدا دو تیرے رتی سے دعا دی قبل ہوں یا اللہ نے مجھ کو نہیں معاف یا اللہ نے ٹول امت کو نہیں معاف یا اللہ نے ٹول امت کو نہیں معاف یا اللہ نے چھے بدا دنیا شکی بدا اپنی لگیا دو رب کریم خدا کی فتنی اور فساد لگیا دو رب بیش منی چلے مرد گنے وجل یا اللہ کڑیر مدن گوری ہے اتو مدن گوری ہوتا دے حبیب امتیوں دی یا اللہ دے اپنا حبیب پا خطیر مدن دے محمد کا درہ مدن کرم مدن کہا مدن گورا یا اللہ بیشتا دے امن زندگی نصیب کرنا یا اللہ دے سکون زندگی بیشتا نصیب کرنا رب العالمین خدا دے بیش دے حدین جمعے دے آردین کی کسونے دے غشتین کے کسونے سیک پکی بحجت نگری رب کریم خدا دے بطول حاجت دینے پر آفر ایس سیکورٹی رخلی ہوئی سیک بیمار دا پیشاور سے داخل دا دیش میں ہوتے دینے رب العالمین خدا دل دل بیمار تاوانے رسم ربی بودی اللہ پاکا دل بطول تشفہ کمیلا خجلان نصیب کر رب العالمین خدا تدے مجھنا ندیش ہے یا اللہ مجھنے مقیم گناہ دی بودی یا اللہ نے مجھنے گناہ معاف کا یا اللہ نے مجھنے غلطی معاف کا یا اللہ نے مجھنے تقصیرات معاف کا رب العالمین خدا یا خیر براد رحمت وقدر حاجت کو بالکل نظر فرمائے یا اللہ نے خیر براد رحمت وقدر حاجت کو بالکل نظر فرمائے رب العالمین خدا تدے مجھنا ندیش ہے یا اللہ نے مجھنا نرانا معاش ہے وصل اللہ تعالی علیہ